زما ټول جوانانو ته دا یو خاص دی. اول خاص دا کوم یار که معاشره کې په سل کې خالد دوا نوجوانان راوځي سیاغه دا وایي خپل ځګر وټه کې څه خدمت کو. خدای ته وګوري دا غ په لار کې رکاوټ مت جوړي. که سات نه سور کولای رکاوټ مت جوړي. که تاون نه سور سر کولای رکاوټ مت جوړي. شاور وګورئ دا معاشره قسم په خدای یورپ تور سره مغربي ممالک تور سره دا آغا دا دنن سبا اس کا مجھ زون پی رو دا دی پا میڈیول فیڈر نتوائی 1415 اسوی کال کی دی دا غٹیم پی روئی نو یعنی مجھ دا دی دنیا سا دا مغربی ممالک سا پرچی سو کال شا پی ہوئی نو کدا رکم ماحول و کدا رکم سوچ فکر و واللہ کس 7000 سال دا قوم پا مخلوان زما خالص دا یو درخواست دا ٹولو جوانانو سر اس پا معاشرہ کی کیل یو ډیر پوزیټیو میسج دی باید دې په مخ کې څوک رکاوټ نه جوړ کړه چې په اوس پرې کیل د دې فروغ ورکړي. ایجوکیشن قوم نه خالی په تعلیم باندې بدلی شي بلکې شی نه بدلی شي. منه مې کاروبار ضروری دی پښلا کې فصل کې د پښتانه 30% ینګ ینګ الکان په دکانو کې ناش دې کاروبار دی. منه مې هغه ضروری دی لیکن دلته تعلیم نشته. کچیر په یو قوم کې تعلیم یې ان شاء الله هغه قوم یو څوک مصر ګرځولای نن سبا د 21 صدی غټ هټیار تعلیم لیم د زموږ مقصد ان شاء الله زما د فاونډیشن مقصد ان شاء الله تعلیم او سپورټس دی. الحمدلله روان یم یو میاس باز موږ د آل کشلا انټر سکول کوز کمپټیشن دی. زما د نوجوانانو څخه دا خواست دی ته ساتھ راکې او ماته کما ته ساتھ سره کولای نو مهرباني وکړئ زما په لار کې رکاوټ مو جوړې شي. زه یو ځل بیا دراغلی چیف ګیسټ شریف خان خلجی صاحب او د محمد خیر صاحب نصیب شاہ صاحب مکمل عدلی صاحب سے ملوانے دی دغه د زلو لکه می شکریہ ادا کوم. الله دی آباد او صافی الله دی قدر وکمنه.